ولس مشر غنی ننګرهار ولایت ته په خپل سفر کې ویلي چې د خپل راتلونکي دورې لپاره سیاسي کابینه جوړوي تر څو د افغانستان د ټولو خلکو استازولي وکړي. ښاغلی غنی د سیشن بی په ورځ ننګرهار ولایت کې له قومي مشرانو او حکومتي چارواکو سره په خبرو کې وویل کابینه په دې وخت کې باید سیاسي کابینه وي چې د ټول افغانستان استازیتوب وکړي، ځکه ضرور ده چې موږ وزن ولرو چې دا ټول سیاسي بار په ما باندې را نیسي. نو ضرور ده چې موږ او تاسې لاس ورکړو چې ټول افغانان ځانته وګوري، او دې برخې کې زه په واضح توګه وایم انتخابات ختم شوي دي، اوس د ملي وحدت وخت. ولسمشر غنی دغه شان په دې ولسي غونډه کې دا هم وویل چې د هغو ولایتونو والیانو ته لا ډېر صلاحیتونه ورکوي چې ولایتونه یې لومړۍ درجه دي. ولایاتو ته خاصتا لوی ولایاتو ته زه غواړم د وزیرانو پروتوکول او خاص صلاحیتونه د والیانو ته ورکړم. ملکي اداره او امنیتي اداره باید والیانو سره یو لاس کار هر ولسوالی ته باید ورسیږو، هر ولسوالی کې باید خدمات وکړو. ولسمشر محمد اشرف غنی دا څرګندونې وروسته تر هغې کوي چې د ولسمشرۍ ټاکنو د وروستیو پایلو تر اعلان وروسته چې له مخې ښاغلی غنی ګټونکی اعلان شو، بل سیالی عبدالله عبدالله دغه پایلې ونه منلې او ځان یې ګټونکی اعلان کړ. ښاغلی غنی ویلي چې د رواني مارچ میاشت په 9 نیټه به لوړه وکړي، خو لا معلومه نه ده چې د لوړې دا مراسم به په ټاکلي وخت ترسره شي او که څنګه.